د ژوند لار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینه والو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لارې. درنو اوریدونکو، زړه چې د الله رب العزت په لور تګ او سیر لري، نو په دې سیر او په دې تګ کې د ډول ډول خنډونو او تخریبونکو څیزونو سره مخ کیږي، تر څو له سمې لارې څخه واړولی شي او د ژغورنې او کامیابی نهایی هدف ته ونه رسیږي. چې د هغې په جمله کې ډیر اختلاط، د آرزوګانو او هیلو په سمندر کې ډوبیدل، د غیر الله سره تعلق لرل، زیات خوراک کول او ډیر خوب کول هم شامل دي. اول، له خلکو سره ډیر اختلاط. د خلکو سره ډیره ناسته او صحبت فکر او ذهن پراګنده او متشتت کوي او د زړه توانایی کمزوري کوي، چې په دې صورت کې بیا زړه کې د الله او د آخرت یاد لپاره کوم ځای پاتې نشي او له خپل منزل څخه ودرېږي. هر هغه اختلاط او ګډون چې یوازې د دنیاوي ګټو په خاطر وي او د آخرت کومه خبره او ګټه پکې مطرح نه وي، د خلکو ترمنځ دوستي پر دښمني سره بدلوي، چې بیا به دغسې خلک په آخرت کې خپله پښیمانتیا ښکاره کوي، خو د دوی پښیمانتیا به دوی ته کومه ګټه نه رسوي. لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة فرقان کې وویشتم آیت نه تر نه ویشتم آیت پورې فرمایي: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني. الله فرمي او یاد کړه هغه وخت چې ظالم به په خپلو دواړو لاسونو خوله لګوي له ډېره غمه او افسوسه، او وایي به: ای کاشکې له پیغمبر سره مې د نجات لار نیولې وای، ای زما تباهی او عذابه، کاشکې فلانکی مې په دوستی سره نه وای نیولی، بېشکه چې هغه زه له پند او نصیحت څخه بې لارې کړم وروسته له هغه چې ما ته راغی. همداراز الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي دوستان به په دغه ورځ، یعنی هغه کسان چې دوستی په کفر او په گناه کې وه، د قیامت په ورځ به یو تر بله دښمنان وي، مګر پرهیزګاران خلک به داسې نه وي. بعضهم لبعض عدو الا المتقین،
د یو مسلمان اختلاط او ګډون باید له نورو مسلمانانو سره عبس او بې ځایه نه وي، بلکه د مصلحت او تعاون پر بناوی، لکه د جمع په لمانځه کې د جمعې ورځې لمونځ، د اخترونو لمنځونه، په حج کې اختلاط، همداراز د علم او زده کړې په خاطر، د خلکو د نصیحت او خیرخواهی لپاره او په مباحو کارونو کې اختلاط کول. که چیرې د شر په کارونو کې له خلکو سره ګډون کولو ته اړتیا پیښه شي، په هغه صورت کې چې مسلمان ورڅخه بله چاره ونه لري، نو بیا دې له هغو خلکو سره د شر په کار کې له موافقت ښودلو څخه ځان وژغوري. که څه هم دی له هر څومره تکلیف سره مخ کیږي، صبر پرې کوي. په دغسې حالاتو کې له ستونزو سره مخ کیدل طبعي خبره ده، او په حقیقت کې دغسې ربړونه او ستونزې ګالل د مسلمان لپاره عزت او په خلکو کې د درناوي او محبت سبب ګرځي، نه د بې عزتي او بې احترامي. داسې خلک د الله تعالی او د مؤمنانو د ستاینې وړ دي، ان تر دې چې الله رب العزت به د همدغه شریرو خلکو د ستاینو مورد هم وګرځوي. او که چیرې دای د خلکو سره سازش وکړي، له حق څخه تیر شي، نو په دغه صورت کې به الله ورڅخه ناخوښه شي او هغه خلک به ورڅخه هم ناخوښه کړي. ډیری مسلمانان حتی په نامه ملایان منګولی دل چې کفارو سره او د اسلام دشمنانو سره هغوی سازش وکه او د حق نه تیر شول. د دوی په دې کړنه باندې الله رب العزت هم ترې ناراضه شو، او دوی هم د خلکو په سترکو کې منفور وګرځېدل. د هر مسلمان نه، د واقعي مسلمان نه چې پوښتنه وکړي، د هغوی په زړه کې به د همدغو شریرو نفرت او کرکه پرته وي. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای چې محمد رسول الله او فرمایل چاچه الله راضی که خلق خفه کړل، هم بطری الله راضی وی هم خلق، او چاچه الله رب العزت خفه که مخلوق خوشحاله که، هم با الله تری خفه وی هم با مخلوق تری خفه وی. همدارنګه که د دې اړتیا وي چې یو مسلمان د خلکو سره په غیر ضروري او داسې کارونو کې ګډون وکړي چې کول خلاف او لا او ښه کار نه وي، نو که توان لري کوشش دې وکړي چې هغه مجلس د الله د اطاعت مجلس ته واړوي، په داسې طریقه چې زړه مضبوط کړي، جرأت پیدا کړي او د شیطان د وسوسو له اغیزې لاندې رانه شي. او که داسې نشي کولای، نو د هغوی له مجلس څخه د خپل زړه داسې اوباسي لکه اوړو څخه چې ویښته ویستل کیږي، په داسې شکل چې د هغوی سره په بدن باندې موجود وي خو په روح او زړه باندې ورڅخه غایب وي. هغوی ته ګوري خو ویني یې نه، د هغوی خبرې اوري خو ورباندې پوهیږي نه، ګویا چې روح یې له دوی سره نه وي، بلکې د ذکر او د تسبیح ویلو او فکر کولو په واسطه هغه د ملائکو سره وي. خو په تاسف سره باید ووایم، موږ وینو چې په سپینو ګیرو، په سپینو کالیو او په غټو غټو لنګوټو باندې دوی د همدغو شریرو او کفارو په مجلسونو کې ګډون کوي، او ډیر په بې شرمی سره هغه لونګۍ چې د رسول الله سنت دی او د مسلمان ویاړ دی، د یو یرغلګر او د کافر او د مرتد په سر باندې هغه ږدي. ایبتغون عندهم العزه فان العزه لله جميعا. د کفارو درناوی دې لپاره کوي چې هغوی نه دوی عزت غواړي، اما ظالمان په دې نه پوهیږي چې عزت خو ټول الله په لاس کې دی. چاته چې الله عزت ورکړي، که ټوله دنیا راټوله شي او د ده د بې عزتي هسې او کوششونه وکړي، کم ځای به ونه نیسي. او چې الله څوک ذلیله کړي،
بیا که ټول دنیا را پاتسی چې دته عزت ورکړي کله هم عزت نشي ورکولای. خو دوی لا تر اوسه په دې پوه نه دي چې عزت او ذلت د الله په لاس کې دی، بلکې دوی خپل عزت د کفارو او د یرغلګرو په لاس کې ویني. دویم، د هیلو او د آرزوګانو په سمندر کې ډوبېدل. په هیلو او په آرزوګانو کې ورګډېدل داسې سمندر ته لاهو کېدل دي چې هغه ساحل نه لري، او دې سمندر ته له علم او پوهې تشلاسی او مفلس خلک ورګډېږي. لکه څنګه چې سلف فرمای، آرزوګانې او هیلې د مفلسو خلکو پانګه ده، او د داسې پانګې لاسته راوړلو وسایل د شیطان د دروغو وعدې او د خیال خوبونه دي. هغه نفس چې ټول کوشش د دنیا لاسته راوړلو لپاره وي، ټیټ او چټل نفس بلل کیږي. د چټلو نفسونو خاوندان همیش د مال، پیسو او ښځو د لاسته راوړلو او نورو دنیاوي شیانو لپاره ډول ډول آرزوګانې او هیلې کوي، او په همدې کې فکر او ذهن مشغول وي. او بیا چې کله له داسې خیال او خوبونو څخه راویښ شي، نو ګوري به چې هیڅ یې په لاس کې نشته، خو د اوچتو او پاکو نفسونو خلکو آرزوګانې او هیلې، ایمان، علم، په علم باندې عمل، او الله ته د قربت د وسایلو په باره کې وي. نو رب العزت دی موږ د هیلو او د آرزوګانو په سمندر او په بحر کې نه ډوبوي، ځکه که په دې کې ډوب شو نو د تباهي او د هلاکت کندو ته بیا ورګزار شو. دریم، د غیر الله سره تعلق لرل. بیل الله رب العزت د بل چا پورې زړه تړل د زړه لپاره تر ټولو زیات خرابوونکی سیز او ډیر بد حالت دی، بلکې له دې څخه ورته بل زیات تاواني په بدبختیو اخته کوونکی او له فایدو څخه لرې کوونکی سیز نشته دی. څوک چې له الله رب العزت څخه سوا بل چا پورې زړه وتړي، په بل چا باندې بروسه او اعتماد وکړي، نو الله به یې همغه سیز ته وسپاري چې بیا خو به نه د الله د مرستې او عزت مستحق وي، او نه به ورته هغه څوک نجات او عزت ورکولی شي د چا سره چې تعلق او رابطه وه. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت مریم کې په یو اتیایم او دو اتیایم آیتونو کې فرمایي: واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضد. الله فرمای او دوی نیولی دی سواد الله رب العزت نه معبودان تر څو دوی ته عزت ورکون کی او دوی ملاتړی وی، هیڅ کله داسې نه ده. خامخا به هغوی د دغه عبادت کوونکو خلکو له عبادت څخه بې زهره وی، او دوی په ضد او دښمنان به وي. نن خو ته د غیر الله عبادت کوي، غیر الله پورې دې زړه تړلی دی، د غیر الله نه مرسته غواړي، خو د حشر په ورځ د الله رب العزت په حضور کې به دغه غیر الله ستا نه بېزاره وي، هغه به ستا ضد وي او ستا دشمن وي. نو له الله رب العزت څخه سوا د بل چا پورې زړه تړونکي او بل چا ته امید لرونکي خلک به په دنیا او آخرت کې پرته له بدبختۍ او ناکامۍ څخه بل څه نه ګوري. داسې خلک د هغه چا په څیر دي چې د ګرمۍ او یخنۍ له تکلیفونو څخه د غڼې کور ته چې هغه ډیر کمزوری دی پناه وړي. نو الله دې زمونږ تعلق خپل ذات سره جوړ کړي، که زمونږ خوشحالیانې دي هغه هم باید د الله د وینا مطابق ترسره شي. که موږ باندې کم امتحان او مصیبت راځي، باید په هغه کې انا لله و انا الیه راجعون اوایو، د الله د حکم او د الله د امر نه سرغړونه، سرکشی او تیری ونه کړو، ځکه قاضی الحاجات الله دی، د خپل د حاجتونو حل د الله نه غواړئ. مشکل کشا الله دی، د خپل د مشکلاتو حل د الله نه غواړئ. شافی الامراض الله دی، د خپل مریضانو شفا د الله نه غواړئ. غیر الله نستاسو حاجت پوره کولی شي،
نستاسو مشکل حل کولی شي او نستاسو مریضانو او دردونو ته شفا در کولی شي. نو دا به تا ته څه ګټه در ورسوي چې د قبر نه تاویږې را تاویږې یا د بعضي جاهلو پیرانو پښو ته سجدې کوې؟ نه، رابطه د الله سره ټینګه کا. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. چی دک کرو هر پو غاڑا خال دوینو لری چی دک کرو یاد بدی یاد تکڑم تسلستا ببلا و اخلما زڑگای پور باد دکو لہم چا و اخلما زڑگای پور باد دکو یاد بد یاد تکڑم تسلستا ببلا و اخلما زڑگای پور باد دکو لہم چا و اخلما زڑگای پور باد دکو لہم چا و اخلما قدر منو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه اومانی. څلورم، زیاد خوراک کول. باید چه بنده په خوراک که تجاوز و نکری او نخپل گیرده لحد سخ زیاده ده ککری، زکه چه دغسی حالات د عبادت او اطاعت کولو په مخ که خند گرزی او بنده د ځان په دروندوالی او کسالت باندې اخته کوي. د ډیر خوراک په وجه د بدن شهوانی مواد زیاتیږي او په بدن کې د شیطان لپاره رګونه پراخ او تان گرزی، زکه چه شیطان د انسان په بدن کې د وینې په څیر حرکت کوي. نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای، د ترمذی حدیث ده، نسائی او ابن ماجه هم روایت کړي، انسان نه دی د کړي هیڅ لوښی بدتر له ګیډې څخه. انسان ته یو څو مړې خوراک بس دی چې خپل ملا ور باندې نیغه وساتي، ژوندی پاتې شي. او که بیا له خوراک څخه لابودی ګڼي، نو باید چې دریمه برخه خوراک ته وګرځوي، دریمه برخه سکاک ته، او دریمه برخه د تنفس لپاره. خپله ګیډه په درې حصو باندې وویشه، یوه حصه د خوراک لپاره، یوه حصه د سکاک لپاره، او یوه حصه د تنفس لپاره. خو موږ چې ورته کینو، بیا نو نه د تنفس لپاره ځای او نه د سکاک لپاره ځای وي. پینځم، ډیر خوب کول. ډیر خوب کول زړه مړ کوي، بدن درنوي، وخت ضایع کوي، انسان پر تنبلی او غفلت باندې اخته کوي. همداراز ډیر خوب کول د کراهیت حد ته رسیږي. د بنده لپاره ګټور خوب هغه دی چې د زیاتې اړتیا په اساس وي. د شپې د لومړنۍ برخې خوب له آخرنۍ برخې څخه بهتر دی. خو موږ شپې ناست یو، خپله شپه په لهو لعب باندې په بښنې سره د فلمونو او د سریالونو په کتلو باندې تیره کړو. یوه بجه او دوه بجه چې کله ویده کیږو، بیا زموږ نه د سهار منځم پاتې، د الله یاد او د الله ذکر هم پاتې. په داسې خوب سره د زړه مړ کیږي چې زړه دې مړ شه، نو تا ته بیا څه پاتې شول؟ نه، کوشش کوي بغیر له ضرورته شپې وختي بید کیږئ، او د شپې په آخري حصه کې پاڅیږئ او دس وکړئ، د تهجد منز ادا کړئ، خپل رب ته د تزرو او د عاجزي لاسونه پورته کړئ، د خپل رب نه د خپلو ګناهونو بخنه اغواړئ تر څو الله تر نراضی شي. همدارنګه اکثره ورونه او خویندې د سهار لمانځنه وروسته بید کیږي. د سهار لمانځه څخه وروسته تر لمر ختلو پورې خوب کول مکروه دي، ځکه چې دا د ګټې لاسته راوړلو مهال دی، او د سالکینو لپاره دغه وخت د سیر کولو یعنی د تک کولو لپاره لوی امتیاز لري.
ان تر دې کچیرې هغوی د شپې په اوږدو کې هم سیر کړی وي، نو د لمر ختلو پورې ځانونو ته له سیر او د تک څخه د وروسته کیدلو اجازت نه ورکوي. دا ځکه چې دغه مهال د ورځې پیل دی، دغه وخت روزی او برکتونه راځي او د خلکو ترمنځ تقسیمات کیږي. او دا چې دغه مهال د ورځې کنجي او کلی ده، نو پر نورې ټولې ورځې باندې اثر غورځیږي. پس په دغه وخت کې خوب کول نه دي پکار، او که څوک پکې خوب کوي نو باید چې هغه د زیاتې اړتیا په اساس وي. همدارنګه قدرمنو اورېدونکو، له زړه نه پرته د بدن هغه غړي چې په ګناه کولو او نه کولو یې اغېز زیات دی، هغه ژبه ده، غوږونه دي، سترګې دي، ګېډه ده او شرمګاه ده. انشاءالله چې په راتلونکو خپرونو کې به د دې غړو د ساتنې لارې چارې تاسو ته په لنډه توګه وړاندې شي. اول، د ژبې ساتنه. ژبه په غړو کې زیات سرکشي کوونکی، نه تابع کیدونکی، زیات تجاوز او فساد کوونکی غړی دی. سفیان بن عبدالله رضی الله تعالی عنه وایي، ما وویل اذا الله رسول پر ما باندې له څه شي ډېر ویریږي. د ترمیزی حدیث دی، محمد رسول الله خپل مبارک ژبه ونیوله وی فرمایل له دې څخه. همدارنګه امام غزالی رحمه الله وای، د ژبې په ساتنه او حفاظت کې باید 15 اصول په نظر کې ونیول شي. اول، د ژبې سموالی. د ژبې سموالی د نورو غړو سموالی دی، او کوګوالی د نورو غړو کوګوالی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې سهار مهال شي نو د بدن ټول غړي د ژبې تابع شي او ورته وایي له الله څخه اوویریږه، که ته سمه شې نو موږ به هم سم شو، او که ته کږه شې نو موږ به هم کاږه شو. د دې معنا دا ده چې د ژبې غږېدل او خبرې کول د انسان په غړو کې د هغې د توفیق او یا ښویېدنې سبب ګرځي، لکه څرنګه چې د دې رایې تایید د مالک بن دینار رحمه الله دا وینا کوي، کله دې چې په زړه کې سختي او قساوت، په بدن کې سستیا او په روزي کې محرومتیا ولیده، نو په دې پوه شه چې په داسې څه کې دې خبره کړې ده چې فایده درته نه رسوي. دویم، خپل وخت دې وساته. بېشکه چې زیاتره هغه څه چې انسان یې بې له ذکر د الله څخه وایي، علی الاقل لغوه او بیکاره خبرې وي چې وخت ورباندې ضایع کیږي. سلف صالحین لیکي چې کله د حسان بن ابي سنان رحمه الله په یوې کوټې باندې تیرېدلو شو، نو ویې ویل څومره وخت کیږي چې دا جوړه شوې ده. بیا خپل ځان ته مخاطب شو او ویې ویل، ای دوکه ورکوونکیه نفسه، ته د هغه څه په باره کې ولې پوښتنه کوې چې فایده درته نه رسوي؟ بیا یې ځان په څه وخت روژې نیولو باندې مجازات کړه. دریم، د نیکو عملونو ساتنه. که څوک خپله ژبه ونه ساتي، زیاتې خبرې وکړي، نو هرو مرو به د خلکو په عیب ویلو کې اخته کیږي، او په عیبونو کې غیبت کول د داسې تباه کوونکي تندر حیثیت لري چې طاعتونه سوزي. او لکه څنګه چې ویل شوي دي، څوک چې د خلکو غیبت کوي مثال یې د هغه چا دی چې منجنیق نصب کړی وي او په څلورو طرفونو لویدیز، ختیز، شمال او جنوب کې ورباندې خپلې نیکي ولي. حسن بصری ته وویل شو چې اې د سعید پلاره، فلانکي ستا غیبت کړی دی، نو هغه غیبت کوونکي ته یو لګن خرما ولیږله. دا خبرې هم ور ولیږو چې تا ما ته خپلې نیکي ډالۍ کړي دي، پس دا ما خوښه وګڼله چې د هغې بدله درکړم. او کله چې د عبدالله بن مبارک رحمه الله په وړاندې د غیبت یاد وشه، نو هغه ویل که چیرې زه د چا غیبت کوونکی وی، نو خامخا به مې د خپلې مور غیبت کړی وی، ځکه چې هغه زما د نیکیو ښه حق داره ده. څلورم، له دنیاوي آفتونو څخه سلامتیا. لکه څرنګه چې سفیان رحمه الله ویلی دی، په ژبه دې هغه څه مه وایه چې خپل غاښونه ورباندې ماتوي. او یو بل عالم ویلی دی، ژبه دې مه پرانیزه چې کار به دې خراب کړي. او په یو بیت کې راغلي، ژبه دې وساته، ویل مه کوه چې په آزمایښت او مصیبت کې به واقع شي. احفظ لسانک لا تقول فتبتلی ان البلاء موکل بالمنطق. بېشکه چې مصیبت په ویلو یعنې د خبرو په ځای باندې مقرر دی. پنځم، د آخرت آفتونه او عذابونه یادول. ستا وینا به یا خو حرامه وي او یا به بېفایدې وي.
که حرام وینو په هغې سره به د آخرت له داسې عذاب سره مخ کیږي چې توان بینه لري، او که خبرې دې بې فایدې وي نو عملنامه به دې بې ځایه ډکه کړي چې ته به بیا دغسې عملنامه د الله په وړاندې د خلکو او ګواهانو په حضور کې لولې، نو باید هغه وخت را په یاد کړې او عملنامې ته دې داسې څه ونه لیږې چې بیا پرې شرمېږې او په لستلو بیا حیا درځي. نو الله رب العزت دې زموږ د غړو په ځانګړې توګه د ژبې ساتنه وکړي تر څو الله رب العزت د دنیا او د آخرت کامیابیانې را په برخه کړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. خیر که پرات دی پر وگو دی دا اغیار لاسونا، خیر که پرات دی پر وگو دی دا اغیار لاسونا، وقت بدا وقت لاسونا خوشکری تا ببیا وقت لما، زنگی پور باد دا لهر چا واخلم، زنگی پور باد دا اوخو لهر چا واخلم، یاد بد یاد تا اکرم تسستا ببلا واخلم، زنگی پور باد دا اوخو لهر چا واخلم، زنگی پور باد دا اوخو لهر چا واخلم.